اواز وې دغه د ډاکټر غیر آزاد خان ځای ته نه دی معلوم دغه چیرې کښېنی اجي صاحب دا خدای ډیر وخت کې ما نه دلدلی د مریضان خوران نه دلته پر لګرځي نو نه خبر څه چیرې کښېنی ته څه وکې زه ورتلم ځان ما پکاتې زوې شوشه ښکار څه وې بولم نو هغه خو ځلې نه کښېنی دا خو دا مسله ده کریم ته خود نو بیا به زه چیرې پیدا کوم یاره څه درته وایم دا به بل ځای نه کې پیدا یو ځای لی ازما سوچ کار وکړي یو ځای لی پیدا کوی سي چیرې دی زویه نېشنل بینک درته معلوم دی پر چوک سي ورلې وای پام په سره سي دی نېشنل بینک له به ورسې نو په کومه ورځ به ورسې په کومه ورځ نن ورسم نن 28 تاریخ دی سبا 29 دی بله ورځ درس دی بس بله ورځ نو پیله ده دې تنخاله راځي دا نېشنل بینک له بس ورې کړ تکشن دلته ځان په کتای سي کنه په دې نه به په سپټال کې پیدا کنه په میډیکل کې پیدا کنه ښه دلته به ورځم دلته به ورته کښېنې دا تنخاله نو دی ډېر په ایمانداري راځي دلته نو ضرور ځان په کتلی سي اهه ودرش تا زما پیسې څنګه راړې یار نن ستا پیسې را سره ستنه کني خود مدر کولې سينه ستا پیسې بیا نو راځه زما د چمزده دی د مورچکله له شاک شینه کور ته وړم ترغو به تل ما سره چې سایزان مال پیسې نه راوړګې کد دوی میس کی تری دی کد ریک تری دی نو اینا سوی راسن بیا پچاتی هغه د نو پرما دی نو پرچادی ما درځه بیا مسلور میا سک شینه بیا دوی میس چې سي درځه ټیسټ سرګې سړه ډیر سن سړه ځه نن سړه وې ډاکټر صاحب دا غاښ مداش خرجې دا غاښ راوې کاجه ډاکټر صاحب راوې کاجه ډیر به درد کړې راوې کاجه او خود به درو کاجه ډاکټر صاحب څو روپې کاجه په 1500 روپې کاجه ما په ډاکټر صاحب ډیر ګران نه دی د گزاره نه کی کاجه ما سره خالي 200 روپې دی په 200 باندې وخی یا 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 تر 1500 روپې کښې نه کاجه 1500 مله ساته لپاره وای ډاکټر صاحب اوس به خالي داسې راسوست ک 200 روپې به درک نورې بیا د کور خپل کاجه پرته کاجه بای کی چنی وې دا غوژن ز پرې کړو پرته کاجه پرته کاجه دا صرفې باندې راو کاجه په 200 روپې راو کاجه ما ستا اخري مجلس دې دغه سودا غیا څوک دی دې څوک یا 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 ګور مجلس مدان کوم مجلس خوان کی لکه کن چې ما درته کړې دي بس نور مجلس الک دې سپېسا غینې منې کسنګ او بس نور ستا خوښه ده ما به نازه ای ورته ګران دی ګران دی مضبوطي چینې ورته راغله او ستا نو لاسونه اوږده دي یا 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 پیسې پل چینې ورسره پل چینې ورسره اوښه څو به یي دی څو دی او څه یې دا دې تور سره وغایش یاره ته په غینه ولاده یم یاراس اوس په غینه ولاده بیا ته ما څه کوي ستنګایم څه ویل څه ویل څه ویل ساله لا سایټ له پونیس کوله